السلام علیکم ملګرو، زه یم تیمور جان او یو ښکلی غزل به تاسو سره شریک کړم. ډېره مننه مو کوم، الله مو راته خوشحال لره آباد اوسئ. غزل دی وایي که انشا ده که املا که یماني ده، که انشا ده که املا که یماني ده، پښتو ژبه کې څه ښکلې رواني ده. که انشا ده که املا که یماني ده، پښتو ژبه کې څه ښکلې رواني ده. او د عمرونو تجربې پکې پرتې دي، د عمرونو تجربې پکې پرتې دي. پښتو ژبه ولې ځمکه باراني ده، د عمرونو تجربې پکې پرتې دي. پښتو ژبه ولې ځمکه باراني ده. او زما شونډو کې ازغي چې دي مات شوي، زما شونډو کې ازغي چې دي مات شوي، د ګلونو په ما دا مهرباني ده. او دې مغزو کې آفتونه د دنیا دي، دې مغزو کې آفتونه د دنیا دي، ورته زړه کې زما څومره ناداني ده. دې مغزو کې آفتونه د دنیا دي، ورته زړه کې زما څومره ناداني ده. زړه به مومي زما تخت چې شاه جهان یم، زړه به مومي زما تخت چې شاه جهان یم، سپوږمۍ ځمکې نه خبره اسماني ده. زړه به مومي زما تخت چې شاه جهان یم، سپوږمۍ ځمکې نه خبره اسماني ده. او ما ته ښکاري چې دا ستوري دا به څه وي، ما ته ښکاري چې دا ستوري دا به څه وي، او ما ته ښکاري چې دا ستوري دا به څه وي. تورو نورو کې خو ښکاري باغباني ده، ما ته ښکاري چې دا ستوري دا به څه وي، تورو نورو کې خو ښکاري باغباني ده. آه تیموره ته به ورک شې لکه نه وې، آه تیموره ته به ورک شې لکه نه وې، په جهان د تورو خاورو ارزاني ده. آه تیموره ته به ورک شې لکه نه وې، په جهان د تورو خاورو ارزاني ده. او د عمرونو تجربې پکې پرتې دي، پښتو ژبه ولې ځمکه باراني ده. ډېره مننه کوم ملګرو، الله مو راته خوشحال لره، ښاد اوسئ، آباد اوسئ، د الله په امان.